د نړۍ پنځه لېونۍ وژونکي او پټې وسلې. ژباړه ډاکټر نیک محمد ویال. که چیرې اوسنۍ یا 20مه پېړۍ له وړاندې وخت او یا هم په نږدې تیر کې له 20مې پېړۍ سره پرتله شي نو ژور توپیر رامنځته شوی دی. په 20مه پېړۍ کې د دویمې نړیوالې جګړې پر مهال کارېدونکې وسلې او اوس مهال په نوې او پرمختللې ټکنالوژۍ سمبال وسلې توپیري دي. دلته پنځه هغه تر ټولو سترې وژونکي او لېونۍ وسلې درته په ګوته کوو چې تر اوسه ښایي غښتلو هیوادونو له ځان سره پټې ساتلې وي او تر ډیره به رسنیزې شوي نه وي. لومړی د روسیې اټومي ویجاړونکې وسله یا رشیا سونومي نیوکلیر اپوکالیپس ټارپیډو. د روسیې پوځ دغه وسله په 2008 کال کې ترلاسه کړه. د روسیې برېښنایي کب یا ټارپیډو لږ وروسته د پزایډن په نوم شوه چې په لاتین ژبه کې پزایډن د بحیرې د خدای معنا لري. پزایډن دا وړتیا لري چې په بحیرې کې له استعمال وروسته به سونامي رامنځته او د ساحل ټول ښارونه به وران او ژوندي موجودات به ووژني. دغه برېښنایي کب وسله داسې د بحر لاندې زلزله یا سونامي رامنځته کولی شي چې په تیر کې د طبیعي سونامي به یې ورانۍ ډیرې وي. د پزایډن اوږدوالی 25 فوټ او قطر یې 6.5 فوټ ته رسیږي. د پزایډن اوږدوالی 15 فوټ دی او قطر یې 6.5 فوټ ته رسیږي. پزایډن د یوې مکملې بحیرې لپاره جوړه شوې وسله ده او فوټنو اټومي سرګلولې له ځان سره اخیستی شي. دغه وسله ډیره غټه ده او اړتیا ده چې د لیږد لپاره یې ځانګړي مرین کښتۍ وګمارل شي. برېښنایي کب په یو ساعت کې د 8 میله واټن د وهلو وړتیا لري. دویم، د چین د ځمکې د مخ وژونکی رادار یا چاینا آینوسفیر زاپینګ رادار. چین دغه وسله خپله تولید کړې ده. دغه رادار پیاوړی ځواک لري او د تیت پرک کولو وړتیا لري. دغه رادار د امریکا متحدو ایالاتو له HAARP ټکنالوژۍ سره ورته دی. د چین دغه رادار د ځمکې پر مخ د سونامي او زلزلو د تشخیص وړتیا لري. چاینا آینوسفیر زاپینګ رادار کولی شي چې د چین لپاره د اوبو دننه کښتۍ او نور مرین وسایل په نښه کړي. دریم، پراجکسور. دغه وسله د نړۍ له یو شمېر قوي هیوادونو سره شته او پینټاګون یې اوس مهال د پراختیا کار کوي. پراجکسور په لاتین مذهبي اصطلاح کې د تندر او باران د خدای په نوم کارول کیږي. سور پرمختللې وسله ده خو له اوسنۍ ټکنالوژۍ سره یو څه محدودیت لري. محدودیت یې په دې کې دی چې رډارونه یا لښتې یې ګران بیه دي. هره لښته چې پراجکسور څخه پر ځمکه غورځېږي تر 600,000 امریکایي ډالر قیمت لري. پراجکسور چې په کومه لار مزل کوي نو د خپلې لار پر سر هر څه له منځه وړلی شي. پراجکسور 2000 پاونډ وزن لري، 20 فوټ اوږدوالی او 1 فوټ ډبل یا پیړ دی. هر کله چې دغه تندر ته ورته وسله په ځمکه وغورځي نو پراخه وطن تخریبوي او زیان یې د یوې اټومي وسلې په اندازه وي. څلورم، جولیټي مرین سیسټم ګوسټ. دغه کښتۍ چې د بالا او دیو په نوم یادیږي په اوبو کې نورې کښتۍ په نښه کوي. دغه کښتۍ په کمپیوټري ډول مانج کیږي او د خپلې شاوخوا په 2 مترۍ کې کښتۍ رانیسي. جلیټي مرین سیسټم ګوسټ کولی شي د اوبو لاندې ماینونه هم په نښه او له منځه یوسي. دغه کښتۍ کې له 2 تر 3 کپټانان وي. د یوې جلیټي مرین سیسټم ګوسټ بیه تر 10 میلیون امریکایي ډالرو رسیږي. پنځم، سی ډراګن یا بحري اژدها. د امریکا مرین پوځ پر یوې کښتۍ کار کوي چې په بحر کې تهاجمي عملیات کوي او د مقابل لوري د بیړیو د نیونو وړتیا لري. سی ډراګن د امریکا متحدو ایالاتو بحري پوځ د ټاپ راز وسله ده چې په اړه یې ډیر معلومات نشته دی، خو ویل کیږي چې سی ډراګن په نوې او پرمختللې ټکنالوژۍ سمبال بحري اژدها دی.